انسان چې کله په دنیا کې د الله د احکامات رو گردانیو کی او دی باغی شی نو بیا پہ اللہ پہ دنیا کے عذابون راولی او دا انسان دا اللہ نا دا اللہ دا احکام دا رو گردانے لوی سبب دا غفلت تے رب العالمین قرآن شریف کے فرمائی الہاکم التکاثر وے انسانانو تاسو دا مالونو او دا بچو ڈیروالی غافل کرے واقعی چی او سڑے لگئی پا دے سوچ او فکر کے دے چی دا ما مال دے ڈیر شی او ٹول ارواز ام دے پس منڈے ترڑے وئی زما بچی دے زیاد شی زما قوم قبیلہ دے زیاد شی او ٹول ارواز او شپا پا دے قصو پس منڈے وئی دے دا اللہ نا غافل ہے نی منستا خیالی که منست کئی ام دا مندو ترلو منز نی دا اللہ تعالی ذکر و اسکابر و تلاوت تا خیالی دی دا تلاوت و ذکر دا دولت و دا مال و دا گٹو پا میانس کے رکاوٹ گنی کدا اسی پارا تلاوت کوم خو دی ڈیوٹیل پا وقت نرسم کدا لگ وقتی پا سو برا سکن کدا تلاوت کوم نو دا دکانداری میں خرابی گی دا گاک را نزی نظام مال بکم شی دولت بکم شی اللہ فرمائی وی تاسو دا دنیا دا مال مندو ترلو دا بچو دا پارا مندو ترلو او دا دیسی زنو دیروالی دا اللہ نا غافل کرے چی کل انسان غافل شی دتا باغی وی بیا دیدہ اللہ دا حکمون رو گردانی کئی نو دا آخیرت سازیم شتا اگر تروستو ویم او دا دنیا سازیم گوارشتا پا دے آیات کی خوال اللہ دا دنیا دا ساز دا آخیرت دا سازا ذکر کئی و پا نور آیاتونو کی رب العالمین بیا دا دنیا دا سازا ذکرم کئی کی خدا دا انسان بیا پا دنیا کی رو نسی او چغیتی و بسی بنی اسرائیل دا دا یو مضبوط قومو لکسن کی زمان مسلمانان پا دے زمانہ کی یو مضبوط قوم دے دغس بن اسرائیل مضبوط قوم تیر شوی دے او دیر زیادو دیر خوار شوی دا یعقوب علیہ السلام اولاد دے اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام لقب دے دا غد دول الزامنو دا غین اللہ دا غد اولاد خور کرے دے او دیر زیاد پیغمبران بیا دا دوی دا اصلاح دا پارا او دا دی دا ہدایت دا پارا رب العالمین را لے گلی دے او تورات شو زبور شو انجیل شو دا غٹ دریوالا کتابون را دے خلق و دا دے بن اسرائیل و دے اسلا دا پارا پا مختلف و زمانوں کے پروردگار را لے گلے دا اللہ احسانات پہ دم رو چی دا حد نہ ہوتے لکسن چی پا منگ دا اللہ احسانات تی قرآن شریف کے اللہ فرمائے یا بنی اسرائیل اسکرو نعمتی اللتی انعامتو علیکم اے بنی اسرائیل و دا یعقوب علیہ السلام اولادا زمان پر زون یادے کیا کہنا زمان نعمتونا زان ترا مخ کے کیا چھے تاسو باندے ما کم نعمتونا او احسانات کری دی وانی فدولتکم علی العالمین تاسو ما دا آغی زمانے پٹول مخلوق ورہ مخلوق پیدا کرے بے لکہ اس چھے زمان دا وایو علمام در توائی چھے دا ٹول تاسو زمان دا نبی علیہ السلام امت پٹول مخلوق باندے ورہ دی تا دید پارا وائی کہ تاسو دا اللہ دا دید نعمت شکریہ دا کے نو بنی اسرائیل دا خپل زمانے چی سمر انسانانو پاگی کی غورو او بیا نور نعمتونم اللہ ور تشماری چی تا سے احسانات میں در باندے وکل چی دا فرعون نم اخلاص کرے دا سے احسانات میں در باندے کری دی چی من او سلوات رنجبین سی سیبا میں در کولے دا سے احسانات میں در باندے کری دی چی استاس و دشمن فرعون میں استاس و روان دے حلاک کرے دی دا سے احسانات میں در باندے کری دی چی تورات میں در کرے دی دا سے احسانات میں در کری دی چی چینے میں در کانی را خوٹ کولی دی دا سے احسانات میں کری دی چی بیت المقدس میں در باندے ازاد کرے دی دا سے لگنا دیر زیات نعمتونا دا اللہ تعالیٰ پا بن اسرائیلو کرے دی لیکن سنگ چی پا منگ اللہ احسان کرے دی دیر احسانات تی پا منگ دا سے پاگوی مو منگم تاسو تا اگر دا اللہ نعمتونا در یادو چی شکر یادا کے دارنگے با پیغمبرانو بنی اسرائیلو تا دا اللہ غنیامتونا وریادول کی دی شکریہ دا کی لیکن رولو
دا اللہ نباغیان شو دا پیغمبرانو خبر نمانلی اس کو علماء لگیا دی خلقو تا نصیت کی اغیطا ڈیرک پیغمبر براتا ہر قوم کی بجدا جدا پیغمبرو او ہر علاقہ کی بجدا جدا پیغمبرو او پا ہر زمانہ کی بجدا پیغمبرو پا زرگاو پیغمبران پا دوی کی تیر شوی دی اغیبا لگیا دی تا بے نصیتو نا کول چا سمشے گورے خودی نا سمیدل باغیان شو دا اللہ عبادت پہ پسی طریقہ نہ کاؤ دا اللہ پا مال کی چھے اللہ بتے سغختل ابے پسی طریقہ نوار کول او گناہونا دا وزن دا طول کمی بربند تو نور گناہونا چھے سمرو پا مختلف علاقوں کے ڈاکے دائے کول نو چھے انسان دی حد تو رسی گئے او کل باغشی او دا کافرانو پہ خیبے کولے لکہ اس چھے منگ سنگا کو گورے چھے دیخ پلو مت تا گورم دا نبی علیہ السلام دے مت تا او بل اسرائیل تگورم نو خبر تقریبا یوشان روان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی پا پخوانو قومونو کی چی کم گناہون تیر شوی دی و کمی غلطے گی کیلی کڑی دی وی تاسو بم آکاوے وی کپا اغی قومونو کی چی آدھا خپل مور سرا خکارا بدملی کڑی نوی دا مومت کی بم داس سڑی پیدا کی گی یہ دا خپل مور سرا بخکارا بدملی کی آغا شیروان دی اس اس منگم گورا دو کے تیرا جبہ میں در طبقی پورا بیان کر گئی تگے درو مسلمان تسپک قتل دا کافر دا اغیارو جامع دا اغا شکل دا اغا لباس اغا دا عزت جامع دا عزت شکل گنل دا کافرو تحذیب خپل تحذیب گنل او دا کافرو جن تخوائل او دا اغوی اغا چه معایز کم زندگی دا اغا زندگی خگنل دا اغی ارمان کول دیر خلق دا اغی ارمان کئی دا عیسائیانو دا انگریزانو دا جن ارمان کئی دا قشی پاگوی کیو نو خدای بیا سکئی او درے گا چھے کم خلق دیخ وقت دی او کم خلق سر دی مینہ دا او دا کم خلق و تحذیب دیخ وقت دی چھے ان پاگی دی واب نو خدای یو بادشاہ و بختن و سر بابیلی دی دا عراق دا علاقی بادشاہ او دی مجوسیو اور تب عبادت کو دے پہ اللہ را مسلط کو نو پہ بنی اسرائیلو باندے حملہ اکلا روزی ولو یازر کسان یو وقت کی ملک لش 70,000 کسان دا پہ یو رز ملش او پہ کورونو کی ننواتل دا زنانو حیاغانی ولی لوٹ کرے او دا کمو زنانو پہ خیٹو باندے چھے اولادو بچیو دا مسلمانانو نو پہ جندونی ولی خیٹیو سیرلے او اغا بچی تی رو استل او اغا پنیزو کی ورک لوچت پینی ولیو دا سے چلے و سر اوکو دا اللہ عذاب خو بیاس سرسم نرے کر کل چی دا خدا عذاب راشی دا خضو حیاغان لاری ما شمان بیدا قصرانی ول او دا میندو دا پلارانو پا مخ کی بیلا لول دومر ظلم بچانی کلی لکا دا چیو کو چی خضرانی سو خیٹ سی رو بچی تی رو باسا او اغا جمدی بچی پنیزا کی مندا او اغا برنیسا او اغا خضا اغا دقا سے پریداو ٹوپونا با وحل پاگئی کے بات ساواتا اقا پیغمبر دقا زمانہ کی چکم پیغمبر حضرت دانیال علیہ السلام اغا ورطے مادر تنمی چی سمشے زمان خبرم نمانلا سنگا شویوس پا خپل دولت پا نشا پا غرور کی پراتوے دا خپلو بچو دا قومونو پا غرور کی پراتوے او زمان خبر در تارو سا خبر نخکارے دلا زمان خبرو پوری بم ٹوکی کو لیکن اسی سنگا دا مولیانو دی خبرو پوری خلق ٹوکی کو جنازی لچ خلق لارشی که مولا سیب لگون دی تقریر اگد کی دا خلقو یار جی ٹیم خو پورا دیکن وقت پورا دی ولی دا دین خبر دم را پا مصپکا لگی دا دنیا دا خب دا دین خبر یو دے که دا دین خبر بیانی کی منگو ایمان دا اوزگار دی ارار وقت دی لگیا دی خبری کئی ولی سچ چلو شد تسکے دنیا پس مند دیب دا عالم خدا تا خبر کئی خدا اللہ خبر در تا کئی کدا عالم در تا خبر کئی خدا اللہ در رسول خبر در تا کئی کدا تبلیغ والا در تا خبر کئی خدا اللہ در رسول خبر در تا کئی تا تا خود پیسی خود در نگواری او ندر نمشریق واری نوولی پا ظالم دا خدا در رسول خبر در بدیشی دقا سے مثالو اغا دانیال علیہ السلام وی ما در تا نوی ما پوریم ٹوکی کول بدا غا بچو غایور وی در تیلال کلل کنا پدا غا خز و غاوی روی دا خز و ندر تا بچی رو استل سنگا چلی در سر اوک پدا غا مالون و کورون و غاوی روی سا چلی در سر اوک او دا سو نکلا یوازی پا بیت المقدس ورلل دا بختن و سر
بادشاہ دا عراقی بادشاہ او جمعاتی والا ٹوٹے ٹوٹے ختم ہے کو او دا تورات چی سمر نسخے وی دا پخوانو کتابونو او ریور تک وغی پا کیواچو لگے اس وزو پا لکنو خلق ملکلل خز معشومان بچی او او یازر کسان دے گرفتار کلل لا سونخ پیه ولو تلل او دے عراق تبوت دل او یو لوی جیل کی غون ورواچو لی پا داغ جیلیانو کی یو دا دوی دا پیغمبر دے حضرت دانیال علیہ السلام بیا خو آغا پختانوی اوچو سر لاندل لامدم سوزی کن بنی اسرائیلو کی یو لک قومو یو لک سلویخ زر پکی گنانگارو شپیت زر پکی نیکانو نا اللہ پر حکمو که جبریل علیہ السلام تجور شدہ کلی پی والا و حلاکے کن وی اللہ شپیت زر خو پکی لگیا ری ستا عبادت کی دی سر سوکم دی بانی مخ کے والا و پدی نوری رستو والا دا ولی اللہ دا ولی تا پوست اللہ نا نکیگی خو معلومات تی دا سنگا وی دا سلویخ زر چی گناہ کی دا شپیت زر زان لی عبادت کی دوی منی کئی نا چی دا گناہ مکوی دا دیم زمان پا دے خلاف پڑا ندر دیگی چی زمان دشمنی سو کئی کر دی پی زلد در دیدے لگ لاس خو بیولی نیولی وی چی رو را مکو دا گناہ روس تو با بیا پا خپل نیا تر سلی پاسی نیک نیک پا که مرد با پا نیکی پاسی و که بد مرد پا بده با پاسی خودی وقت طولو لسزا و عذاب ورکا نو یا زر کسانو که پڑی واچو ات کلی پا که واچو لو عراق تا دا شام نبوت لو او دا شام خشتز مکا دا باغونو دک مکمل دا باغونو ولا پریکلل دینی ولا ختم کل مشرانی ولا ختم کلل او دا پا جیل که واچو او بعضی خزی بوت لی دا زن لوین دیکلی او بچی بوت لل اغیق پل غلامان کلل بولا دا خدای عذاب را لی کولی چی دا خدای دا عذاب مقابله کیگی؟ نکیگی و چی کل قوم دا اللہ نباغی شو نو بیا با اللہ پا مختلف و شکلون عذاب را ولی کن اسم گوریات ساتے رونو مسلمان دا اللہ نباغی دے رو رو بغاوت طرف تروان دے خدای دے خیر کی یقین کا وزای ریگم پا دے چی دا قاسی عذاب پا مگرانشی خلق دا علماء و خبر تا غوگ نیک دی دا نیکان و خبر تا غوگ نیک دی دا دین خبرو تا توجه بلکل نور کئی نو چی دا سمرا منگ لخدای سمرا نعمتون را کردی ما بکم من نعمت فمن اللہ دا طول نعمتون پا منگ دا اللہ دی نو منگ دا خدای دشمنی کو نو خدای با منگ سر سنگ امینو کی گنتا با گنتا و گڑا گڑا و قدم قدم منگ لگیاوی دا اللہ خلاف کو و خدای صبر کئی خوچ کلا و نیسی نو بینی والبل شانتی و منگ تا خوی مثالو نو خول کن پا دا ازارک در تزلزلو خول نیز دے در تاو خولا دا سے زلزلہ وا چی پا زرگونو خلق پکے پا غا زلزلہ کی لالرم لشو او غٹ غٹ بلڈنگونا چی ولویلوی بلڈنگونا اغا زمین دوست شو ایو سلینا چاہتا پوسکو استا سال دے وی نوری خبر پریدا نور دونا را تمو آیا خود ماس خوتان چی سملاستے دما نو دا بنگلو دا نوکرانو او دا کرون روپو او دا جیداد مالکو ما او اس دے وقت کے دقا دخپل و جامو مالک ام نوری سب نشت خطا بے در تا سیلاب و خاو جدا کم زینا سیلاب دنیا را پا مخکلا او سمرا غٹ غٹ بلنگونا پا کلال لوش سمرا غٹ غٹ بلونا ایا اولا او سمرا دا خلق ازمک اروانے کلے او سا پور علاق ازمک سوک نشے بادو لے او ناغ پلونا تر او سا پور سوک بادو لے شے او سا در تا نورم خی خلقوی گرانی شوا چیری گران شو اولک گران شو تیل گران شو گیس گران شو بجلی گران شو بجلی نشتا و گیس نشتا دادا اللہ عذابون دیجی پا مختلف و شکلون پا مونگ دا پاس رازی اللہ عذاب خوی آواز دا سی نیچی سا پیر دنو بازی نخو پا عذابا ہی دیکن تا اللہ خپکے ما چی او سالی خپکی زبا سنگ دی خوشحالا کم چیزا ما پلاس کی خوشحالی چتا ہم خوشحالی ورنکم ولی تری ما خپکی زر تا خوشحالا کم نو مونگ دا اللہ خپکو خوشحالی خود اللہ پلاس کی دا نو مونگ با اللہ سنگ خوشحالا کی سوال نا پیدا کی امق حالت روان دی مکمل دا حضور پاک دا وینا مطابق چی کمی غلطے بن اسرائیل کولے نوی سنگ چے یو پانا دا پانی سر برابری پانا دا پانی سر برابر سپلے دا سپلے سر برابر وی دقا سے بدا گناہونا دا مومتم کر اگا دور کی اس منگی ہے دو کے دا کے درو تگی وخپل مذہبی مشرانو بدویل دا مذہب دا زینو بدویل دا زمانگا دا جوڑ شوید او لوی سبب ایسا چے دے دا اللہ نا غفلت الحاکم التکاسر مال دے دیر شی بچی دے دیر شی قوم دے دیر شی بنگلی دے دیر شی زمک دے دیر شی دا اللہ نا غفلت دا غفلت تی منگ پراتے دے ٹول بوت لیل جنا او یا زرک اسان قیدیان دے عراق پا جیل کی ورواچو
چھ جیل کی واچول اگر دانیال علیہ السلام دا ٹول بنی اسرائیل پا دا جیل کی پی گردی اس پا دی بارکنو گردی ما در تنوی زمام نمان لنو زمزان سر برباد کلم او تاسو مغرق شوی خزی سشوی لاری لون سشوی پتیم نلگی بچی سشو پتم نلگی کم دولت او زمکی ویسشو ایسم پتہ نلگی نہ چادہ بچی پتہ لگی اور نہ چادہ خزی پتہ لگی اور نہ خدا رحم دا سے حالت نہ ساتھی اگر خزی او بچی لونے کافرانو سر پراتے دی دی پا جیل کے پراتے دی سب پتہ لگی چلون کم کافر سر دا او خزا دا کم کافر سر دا او خزا ملا دا او کا جام دے دا او لور جام دے دا او کم ملا دا او بچی سے شو زمام نمانل یارا غلطی شوی دا او بدا ورخا تیری دی اس سو لوے رب گورے بیام مافی کئی اس اللہ تر وجود کی اس ہو جاڑے خودے پاک تا نو پاگا جیل کے جڑا شو روک گورا بیام دیم خودے ماف کئی عذاب و تکلیف چی کلم راگے ہو اللہ تا دی رجوع کلا نو اللہ بیام گورے خوش آلے گی پاگے خلق و عذاب راگے رجوع یو کلا اللہ ماف کلا منگ ماندے عذاب رو رو شقوار روان دے دا عذاب اگا قسطون را باندے روان دی اس سم وقت کا مسلمان اللہ تا رجوع کلا ممکن دا اللہ رحم کی نو اللہ تے رجوع کلا زاری اکلا جلاغانے شور اکلے اتفاق تا گورا دانیال علیہ السلام خدا خدا پیغمبر دے نو دا جیل چے کم حاکمانو او کم داروغا دا جیلو او کم دا جیل اگا پولیس والا دی دا اگوی پزلکی دا غلق اعتقاد پیدا شو جیرا دا سالے خوڑے خسالے دی خسالی توب دا اخلاق انا معلومی گی دا خوڑے خا اخلاق دی دی خو مونگ سر پا جیل کے اس قسم دا جیلیان خو کلا جی دوڑے چے کم ہمیں لوشی جگلیم کئی کن اگا جیل دا سنو لکہ زمونگ دا جیل چے اے کلاس او بی کلاس پکیو اگا جیل دا سنو چے پکی دی پکی لگی دلی پکی کم زیو اگا جیل دا سنو چے دوڑے دی پکی وطا دا اٹھلو نمیلاوی کسا ما مولی گون دے دال مال او سا قسے پسے او سا نوڑے دوڑے پا پکی ملاوی دلا دا سی جیلو ننو اللہ تے رجوع کلا اللہ تے بے جلل دعوت و تبلیغ سلسلے مکمل پدا جیل کی جاری ساتلا دا جیل داغ حاکمانو پا نظر کیم چی داخو نا جلسہ کئی نا جلوس کئی نا علتال کئی او زمان خدمت کئی پا جیل کے دننا او دا جیل صفائی پخپلہ کئی لگیا دی تٹے پخپلہ صفا کئی دیر داخو دیر نیکان خلق تی او دا مشرے کی دی دانیال علیہ السلام داخو دیر نیک سرے دی نا دا جیل داروغا او دا جیل آغا مشرانو بے پا جیل کے لگ دیر قدر کم چی دا خودے تے او جلل او جلل او ما فی دا اللہ نو غختا نو اللہ رحم را رے خدر ایر خدر جیل نمو باسم نو داغی بختنی سر بادشاہ یو خوب بولید لیر خطرناک خوب بولید چی خوب بولید سار راغی از اخپل رعیت چکم کاهنان و نجومیانو زمون خو علیمان دی اگی خو علیمان نو خو بود پرس خلق تے چکم کاهنان و نجومیان دی اگی راغون کلوی ما یو خوب لیدی دی او دیر خطرناک خوب دی دا سیدی چی مالا خوب نرازی اسا وجود نمی خوالی بیگی ما تا داغ خوب تعبیر بیان کی وی سیب خوب را تا بیان کا خوب دی سنگ لی دی وی خوب میں میر دی خوب نہ دی خوی حیبتناک بلی دی دی اگی وی سیب چی خوب تا مونگ تا بیان نکی نمونگ تعبیر دس ہو بس تا مونگ تا خوب بیان کا نمونگ بتعبیر ہو بس سی سپا کرا تا خیر دی بیان کا نمونگ بتعبیر ہو بس بات شاوی خوب میں یر دی ما تا با اخپل خوبم یاد ہوئے او تعبیر با مباسے او کدریر وزی که دن نمراتا دا خوب یاد نکا و تعبیر امونه سرمند نو باسم یہ بادشاہ منگتا دا خوب نا سخبری گورا زورا ورخوارا زمانہ کشتا کن منگتا دا خوب سخبری تا خوب ہوئی منگتا بے وی تاسو بانچی دا دومر پیسی دا لگوم او علم نجوم در تخین او تاسو کاہانت دکاوے کاہنانم ککلے او سحرت دکاوے نو تاسو خود دعوی کوئے کرن چی منگتا دا غیب و علم دے سبا چی سکی گی غم در تخائیو نو دا غیب و علم چی تاسو دکڑے دی ما تو زمان خوب بیان کے کن زمان پیسی مچ غر ککلے پا ماس اسی سکولونا و مدرسی جوڑی کلی دی دا کاہنان گوارے اسم دا دا غیب و دعوی ماوی کئی دے اخباراتو کی کلا کلا زد اشتہاراتوی نم نخندام راشی او خپم شم دا مسلمان پا دے حال للا خفگانم راشی وی راشی مونگ سر ملو شے انامی بان نمبر در تخایو راجی کنے راجی انامی بان نمبر در تخایو او امتحان دا کامیابے اگا از شیزون در تخایو نو دا مون خلق نا پویا دیکن لارچی پیسے میں سیتے والی او سو چلول و سروکا لکہ کاغت دم را پویا وے چی تا تا اینامین بان خی چی کم بان برا خی جنو دا غا بان زان لولی نالی چی دا کسی دا ناستے نخلاص شی اگا با پوٹ پاس تا پاس غریب ناستے پی خور کے زان لرکوٹی دکانگی نی ولی دے او ٹولو چلم راکا گی
نو ځان په غم اخته دی پیسو ته د بل جیب ته سترګې نیولي دي نو خو د هغه د بانک نمبر دی ځان نه معلوم کړي روزي کروڑونه روپۍ به روزي غم نه به خلاص شي او چې تا ته ستا بچی پاس کولی شي نو خپل دې پاس کړي چې د پلوې نه وکړی به کې غم نه به خلاص شي یو ځل پېښور کې روان وم د بالای صاحب سره هلته دا جادوګران دا دغه ناستې دا مرغو مرغو والا دا کتابونو متابونو زما یو مریض ته پوست له تلم تېز هم خیال مې نو زما دې پیسې ته یې ګوتې واچولې ایله کارې غورځولی به خدای دا سم چې مې وکتل دا خدای والي دا سخا نسواري دی او دا دا زیل غاښونه یې نیولې دي او لاندې ناستې او مرغۍ مرغۍ ورته ناستې دي ما وې خدای خدای ظالم اوس په دې په دې پټ پټ را غورځولې هم خیر دی وی دلته راشه چې قسمت ته لټیک کړم الله اکبر ما یې زما قسمت الحمدلله ډېر مزیدار دی او ډېر زه د خدای نه په خپل قسمت خوشحاله یم خپل ټیک کچره دی ناستې نه خلاص شي دې مرغو نه خلاص شي ته د کور د خدای عبادت وکړو چې د بالغ ته ډډه وې په پوزه کې د خړ پوزه کې د پاسه زه د بابا وایي موږ څه پته وه دغه زموږ د خلکو کار دی څوک به هغلته اخبار کې وایي ګارنټي کې سات ګارنټۍ سره بچی ورکو ګارنټۍ سره زوی ورکو الله اکبر ګارنټۍ زوی ګارنټي تا سره خدا خدا خدای پیسې لگا یا هبو لمن یشاء اناسا ولمن یشاء الذکور چاله لونه ورکی چاله زامن او یزوجهم ذکرانا و اناسا چاله لکان جن کی دواړه ورکی و یجعل من یشاء قیما خدای وی زوک شان جوړم نو چې خدای سوک د چا د شان تو پیسې لکړي دا ګارنټي ولا زوی ورکول شي خدای چې د چا د لونه فیصله کړي دا ګارنټي ولا بول زامن ورکی نو موږ دومره نه پویایو دا غیب و دعوی بخلق کئی مونگ بزر وردو نکواری پام کاو او دل پوئے دا کنا در ایلو علم کرے دا غیب و علم چا سر دا قل لا یعلم الغیب الا هو قرآن یو حیت آیت نرے پس سبون آیتون کی دی کہ دا غیب و علم صرف اللہ سر دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل ملاستو یو معشوم تنبل و یہ تنبل ایوانو پاگا تنبل کیا اور تک دوی جو فینا نبی یعلم ما فی غدی وی مون کې داسې پیغمبر دی چې د سبا علم ورسره دی حضور پاک وی دا ټکي مو آیا مکه چې نورې کومې غزلې وی هغه وایي دا به پکې نه وي نور شهیرونه وایي د غیب و علم چا سره دی الله سره بنده سره نشته نو اوس هغه ورته وی چې تاسو خو په ما جونسته کالجونه جوړ کړي دي او تاسو دعوی کوي چې زه کهانت زده کوم او دا ساحران جوړ شو او تاسو جادوګران جوړ شوی نو تاسو دعوی خو کوي چې مونږ ته د غیب و علم دی کنه زما خوب معلوم کې کنه شابه مالا با خوبم معلومه وی او دا خوب تعبیر بم معلومه وی او کم معلوم نکا دریر وزی التیمیتم نو دریر وزی دن نکی سرمنده نو باسم نو جمیانو لاسونه را پیدل چه دا سا پغم بوڑی دو مونگ دا دا خوب نسا خبر یو یه دا سا خوب لی دلی دی او باسیان خوب یه دی که خبر خوار شوا دا خبر دیر زر خوریگی دا مونگ دا غریبانان دا قسی چی وی دا دوم را دا خوریگی او دی بادشان چې مسلې پیښې شي دا زر خوریږي تاسو وګوره کنه هاي مې مو سکینډل او بل سکینډل دنیا ته خبر ده جیل ته خبر او رسیدا دانیال علیه السلام د جیل هغه داروغه زواله ده وی دا څه کار دی تاسو بادشاه خوب لیدې او تعبیر غواړي او خوب هم غواړي وی ما ته دا خوب هم معلوم دی او تعبیر هم ته معلوم دی او لړ شه بادشاه ته دی وایا چې دا قصې جیل کې یو سړی دی او هغه ته ستا خوب معلوم دی استاد خوب تعبیر هم معلوم دی او دی کې داروغه ته وي ستام خیر دی او زما هم پکې خیر دی وي ستا پکې دا خیر دی چې ستا ته به بلی ولګي درجه به دې اوچته شي نمبرې به دې زیاتې شي ترقي به درته میلو شي او زما پکې دا خیر دی چې ممکن ده د جیل نه وځم دا ملګري د جیل نه وباسم او د جیل داروغه وایي چې ګورې زموږ دا بادشاه ډېر سرکشه دی او اسې نه چې زه ورشم او نه راته خوب معلومي او نه ده تعبیر معلوم نو مونږ په بیغمه نه کې مونږ لا کارونه ګوري او وی نه کنه بس داوی سره درته وای چې ما ته خوب هر څه معلوم دي هوته ورته وای دا دارو غل بخت نو سرته وي چې دغه ما سره جیل کې سبي او قیدی دي ډیر خسرې او ټول سی پتونې او کل هغه قیدیانو کې چې هغه د شام نه مونږ راوستي دي نه کان خلق او ډیر عبادت گزار دي او دا مخې رڼا کوي او هغه دا داو کوي چې ستاسو د بادشاه خوب هم ما ته معلوم دي او تعبیر ما ته معلوم وی شب فورا نه راولا خشته جامعه و تواچوا یل نو باسا خپل جامعه و تواچوا حاضر کا دا جیل اگه دارو غراغی او دانیال علیه السلام دیخ کل مدیدار جوڑا رولا ایو تواچوا وی را دستا خو کاروش بادشاہ لدی بودو چلال بختنو سر پخ پل تخ ناست وی ورغی سلامی و تاو دارو غور سرده
نو دی بار اوچت کو پتاخته کی زما خوب تا ته معلوم نه ما ته زما خوب ویل شوی او سه او تعبیر به مو وی او بالکل وی خدل ترازه پتاخته کین او جسوم را کاهنان او نجومیان او داخلك ناس ته وزیران دام په دربار کې ناس بادشاہ او طويل اول دنه او تپوس کوم وی زما د دربار خدا طریقه ده چې سو دل تراشی ما ته سجده کوي تا ما ته سجده ولې نه زما تعظیم دی ولې نه اس کا دانیال علیہ السلام متدا وی گورا پیغمبر گورا عقل من می پیغمبر نہ خدای لري عقل ور کړی کا وتا دا وی چې نسب زه پیغمبر ایم پیغمبران خو چاته سجده نه کړي کدا وتا وی چې ما ته خپل خدای وی لیدی دا خو ګنا ده نو ممکن نه چې سزا ولا ور کړی ابو جذباتی بادشاہ او د دې دشمنو اور تاسو وی وی سیب زما یو مالک دی دا دانیال علیہ السلام وتا وی زما یو مالک ته زو ترب وی ته چې څنګه خپل ور ترب وی اغه مالک اغه رب مال استاد دې خوب پویا را کړی دا نو کما تا ته سجده کولا نو ستام نقصان نو زمام نقصان وی زما سه نقصان دی استاد سه نقصان وی زما دا نقصانو چې مال دې خوب پویا را کړی دا چې رقم خوب تا ته اوس بیانو ا دې علم را کړی دی نو کما دا اغه مالک ما ته دا ویلی دی چې ته به ګوره سجده بل چاته نه کې صرف ما ته بکې نو کما استاد ته سجده کړی وی نو ما نه به دا علم والی نو زمام تاوان شو ستام تاوان شو کنه چې د خوب علم را نه لرم نو تب دقه سي ناشته او سوګل ته خوب بل څوک نشي ویلې یاره وي ته خو ډېر هوښیار یې وی زه د خپل اور عبادت کوم خو چې مخامخ وته ناشته مسروت اخته کوم او چې دې خواشم نو بیا په پروا نه ساتم خپل کار وکي او ګوره ستا مالک چې دې هغه ته نینې او بیا ته دونه قدر کې بیا ته دومره لحاظ کې ته خو ډېر خسړې وی خو سوایا زما خوب څنګه دی ما څه خوب لیدلې دی ته مغرب ته ورسېد او دا بوت سر د سرو زرو دی سر او سینې د سپینو زرو ده او دا خېټه د تانبې ده او دا پتونانې د پیتلو دي او دا کونډو نه لاندې د خپې د اوسپنو دي او دا لاندې د پنجې د خټو دي او ته وته حیران ګورې چې خدای دا لاسینګه بوت ته او هر اندام خپل چمک وای سرې د سرو زرو چمک وای سینے دے سپینو درو پڑک وائی خیٹے دے تانبے پڑک وائی رنونے دے پیتلو پڑک وائی اولان دے خپی دے اسپنے چمک وائی اولان دے خپی پخٹو کی دے نو تا حیرانے چے دا نقشونے گار والا خشت بود دا دمر غٹ بود او دا لاسونے مشرق مغرب تا رسے دلے او عجیبہ دا چے خپی دے خٹو دی پخٹو پخ پوسنگ دی ٹنگ والان لے وی تا پا دے سوچ او پا دے فکر کے چے دے کے دا برانے یو غٹ کانے را پریوات د دې بوت په سر باندې د اسمان نه یو کان راغی او دا بوت یو او چې د دې بوت دا سر یې سنگ وو نو دې ایره ایره که ختمه که د دې نه یو وجود جوړ شو اغه سر سپین تامبا پیتل اوس پنا ټول ویلی شو یو وجود ته جوړ شو مخکې خو سر ځان له سپین زر ځان له پیتل تامبا ځان ځان له اوس ټول ګډوډ شو هر څه ګډوډ شو او اغه کانی غټه ده غټه ده غټه ده د بوتا غزه د اسمان د زمکی پورې اغه کانی ونی وای په دې سوچ کې وچرا ویښ شوې خوب می دې تما چې سوې د قصې دې لري لري به د قټه کې ملي لري الله اوس مهرباني وکما دې تعبیر بیان وې څه فرق خو نشته چې ما درته سوې د دې خوب تا چې سلی دلې دې وې چې ما سنگ لیدې پورا ټک پټک تر اته د قصې خوب وې ما نه یې ورو یاد دې کړم اوسه تعبیر راته وای اوس به ته وایې چې یاره د غیب او علم خو ما سوا د الله نه بل چله نشته نو دا دانیال علیه السلام د دې خوب نه څه خبر شو نو پیغمبر ته هم ګوره د غیب او علم نشته دا په طریقه د معجزې ورته خدای پاک بعضې څیز وښیي بعضې ورته نه ښیي لکه زه به د هغې مثال درکړم معجزه څه ته وایي حضور پاک مبارک دا معجزه وه چې په خوراک کې به برکت پیدا کېده د درېو کسانو خوراک کله درېو سوو کسانو هم خوړلی دی دومره برکت به پکې لیکن کله کله ور وزنار دی او په خېټه کانی تړي معجزه د انسان ته پیغمبر په اختیار کې نه هغه د الله په خوخه ده چې الله کله غواړي نو معجزه ښکاره کی او چې الله کله نه غواړي نو نه ښکاره کی کله ور وزنار دی ډوډۍ نشتا او کله د دوو کسانو د دریو کسانو د یو جام په یو نه درې سو کسان مړیږي نو معجزه د پیغمبر په اختیار کې نه اده چا په اختیار کې الله چې الله کله غواړي صادره کی چې وینه غواړي نه صادره او علم د عالم په خپل اختیار کې
لکه مثلا زما د سیکلو د پنچر د جوړولو علم دی نو د شپې هم پنچر لګولی شم او دروازې هم لګولی شم او سار هم لګولی شم او ماښام هم لګولی شم هغه زما چې تر څو مې لاس ټیکي نو دا علم زما شته نو دا پیغمبر که دا خبر ورکه نو دا د معجزې په بنیاد پیغمبر له خو معجزې الله ورته زړه کې واچول هغه خبرې ورکه دا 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 معجزه ده داسې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېرې پیشنګویا ورکړې دي سبا به داسې کېږي بلوز به داسې کېږي خو د معجزې په بنیاد کله چې خدای غواړي نو دا خبر ورکوي کله چې خدای ونه غواړي نو نه یې ورکوي بي بي عائشه صدیقه رضی الله عنها په یو سفر کې وه د حضور پاک سره او د هغې نامیل رک شو خلک ورپسې ګرځېدل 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 امیل نه پیدا کېده د مانځه وخت شو اوبه نشته خلق را له حضرت ابو بکر ته وی دا ګور دا عائشه ستا د لور د لاسا خلق په لوی مصیبت کې پراته دي دی عمل رکړې دی او خلق اوس عمل پسې ګرځي نبی علیہ السلام دا غي په طلب کې صحابه ګرځي او بنشته اوس بس کیږي نو ابو بکر راغی عائشه صدیقه به دې ده کې والا او نبی علیہ السلام دا غي په پتون سره خو دو او یز لقی دې نشم کله کوم خو نبی علیہ السلام را وی خيږي وی تا ستا د لاسا خلق یې سار دي او بنشته نو بیا خو خدای د تیمم آیت نازل کړ کی اوبنی تیمم بواه لیکن عمل پس گردے دل عمل نشتا چی اوخه پاس او د اوخلان دے عمل پروت نبی علیہ السلام ته پتہ نه لګی چې د اوخلان دے عمل پروت دے خلق ور پس گردے ولی دغه وخت خدای پاک وته د علم ور نه قبل وخت ولا خدای د علم ور کوي نو کله چې اوغوالی الله نبی علیہ السلام ته لکونو اربونو سیدونو علمونه ور کړی د مستقبل درست زمانه خدا د معجزې په بنیاد معجزه د الله په اختیار کې چې اوغوالی خبر ور کی چې ونه غوالی نو خبر نه ور کوي او که د غیب علم نو بیا خو په هر څه به خبردار و هر وخت کې به خبردار و نو دانیال علیه السلام چې ورته کله دا خوب بیان کړ بادشاه بخت نو سر پوه شو خو دا خو واقعي پوه سړی دی زما خوب وی شا به تعبیر یې راته ووایه وی دا تا چې کوم بوت ولیده دا د دنیا قومونه دي د بوت په شکل تا ته خدای پاک وښود دا سر دا سرو زرو سر چې تا د بوت ولید دا ستا عراقي قوم دی په هغه زمانه کې د عراق قوم ډېر متمدن و دا ستا قوم دی او نن په ټوله دنیا کې ستا د سر حیثیت دی ستا قوم د سر حیثیت دی لکه امریکا چې نن د سر حیثیت لري سوپر طاقت یې ته بیا ورپسې دا سینه چې ده دا بل قوم دی دا ستا نه لاندې ستا نه پس به د دې قوم حکومت په دې ټوله دنیا راځي دا به څوک دا به ترکیان یې د هغوی دغه شکلونه دي ورپسې لاندې بیا تامبه ده دا د سرو خلقو د سر قوم نشان دی دینه پس بر هغه خلق سوپر طاقت جوړیږي دا غی بادشاہی برازي او بیا لاندې پتونان د پیتلو دی زیال قوم چې کم مخونه زیال دی په دنیا کې دا غی حکومت برازي ابا سوپر طاقت دی او بیا لاندې د خپې تور دی د تور خلقو لکه د نایجیریا والا وین د سودان والا حبشه والا د دې خلقو دا به سوپر طاقت دی دا غی بادشاہی برازي او لاندې دا چې کمې پنجه د خټو دی نو بیا به اخره کې د خزو حکومت راځي خزب بادشاہی او کمزوری حکومت بیوی اغیت اشارت تے او چی دا کمکان پسر را پریوتا او دا قومونا او طاقتون دل ورکل دا داخل زمانی دا پیغمبر مثال لے دا ټول قومونا او طاقتون با یو شان کی راغون بیگی اغی کی با بیا دا تور اس پن تمیز نی اس خطو زما قوم سر قوم دے دا دی بادشاہی دا دی امریکا کی او زمانہ کی ام دا غصے وا دا تور او دا سپن امینس کے جنگو سپینو به مونږ غواړی او تورو به مونږ غواړی اوس هم د قومیت په بنیاد یو قوم وي زما قوم بل وي زما قوم دا قومیت صرف د معرفت لپاره دی نو نبی علیه السلام مبارک مثال د کاڼي دی چې راشي دا د دنیا دا ټول قومونه او دا تهذیبونه دا به ختم کی دا به یو شان شي او د دې بت په ځای به د نبی علیه السلام دا سلطنت او د هغوی حکومت او د هغوی خلافت او دور دنیا به ډکه کړي دا یې د خوب مثال همدقه سې وشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې خدای پاک دنیا ته راولېږه نو ټول قومیت او د قوم فخرونه دی ختم کړل اعلان یې وکړه د عرفات په میدان کې وی خبردار ای خلکا وی د قومیت او د مال دولت په بنیاد لویی دا نن زما د خپو لاندې پرته ده که فضیلت حاصل ته انسان ته نو په تقوا په پرهیزګارۍ حاصل لاف لا فخر لعربي على لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأبيض على أسود ولا لأسود على أبيض إلا بالتقوى ذا عربي با عجمي وذا عجمي با عربي إيس فضيلة نشتا ذا تور با سبين وذا سبين با تور إيس فضيلة نشتا كفضيلة وبهتري ذا غفا تقوى
چې څوک د الله نه زیات پریس کوي یریږي او په ده په زړه کې تقوا پرته ده او د خدای په نیز د لوی درجې خاوند دی بلال حبشي دی ولي نه تک تور دی دنه تور او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې کلم زه جنت ته تلیم کلما لفظ دی ګوري په حدیث کې نو ما بلال ستا د پیزار قدم د خپل ځان نه مخکې اورېدلی دی ګردي په ځمکه او د پیزار قدم یې د نبی علیه السلام نه مخکې روان دي. نو زمونږ دا طالبان دلته سوال کوي وی دی خو خادم دی خادم خو وروسته روان دي دا د نبی علیه السلام نه مدې مخکې شو چې اواز یې مخکې د پیزار اورېدلې کېږي وی نه خادمان دوه قسم وي یو هغې چې هغه د بادشاه نه مخکې روان وي لار ورته برابروي میدان ورته سپا کوي دا هغه خادم دی نو خدای څونه بهتري ولا ورکړه د حضور پاک مؤذن او بانګ ویونکې او یو ځل ورته نبی علیه السلام فرمایي مسکی او خندل وی اوسه خوش طبیب یې کوله صحابه سره یې خوش طبیعتی کړې وی بلال ستا را جنت ښځه ما لیدله د صاحب څنګه دې لیدله وی یو جنت کې روان وم یو اعلی محل و دا محل په خوا کې یو خشته ولا وه او په هغې یو ښځې یو دس مخ وینځه نو وی چې په مخ به اوبه واچولې نو هغه به اوبه به په واپس داسې پرېوتې لکه دا ملغلره چې لاندې غورځېږي نو ما د جبریل علیه السلام نه تپوس وکړو چې دا محل د چا دی او دا ښځه څوک ده نو هغه جبریل علیه السلام یې په خپله ترې تپوس وکړه نو یې ما د هغې نه تپوس وکړو چې دا محل د چا دی او ته څوک یې وی دا ستا یو امتي دی بلال ابن رباح حضرت بلال دا د هغه محل دی او ته څوک یې وی زه هم د هغه په انتظار شپې ورځې تېروم اړوم راغلم دغه رنګ د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه محل هم لیدلی دی هغه ته مې ستا محل مې هم لیدلی دی او وی زړه مې وشو عمره چې ستا دې محل ته ورننوځم خو یې بیا ستا غیرت را مخکې ته ډېر غیرتي هسې نه غوسه دله در نه شي حضرت عمر اجړل ابیکا غارو یا رسول الله زه په تا غیرت کوم چې ته ورننوتې وي خو زما دپاره به دا ډېر لوی فخر او برکت نو ابو لهب تک سپین خشته ښکلی ابو جهل د قوم سردار عتبه امیه د قوم سرداران تقوا پکې نشته ایمان پکې نشته جهنم خشاک او بلال تک تور صہیب او دارنگے دا سلمان او دا خباب دا غلامان لیکن تقوا پکی دا نو دا جنت سرداران دی نو نبی علیہ السلام مبارک ذات پت ختم کا دا پیندوانو کشتا دا چوت قوم دے او دا فلان کی قوم دے او دا فلان کی قوم دے دا قوم بادشاہی کئی او دا بادشاہی نہ کئی نہ دا پکی نشتا اسلام دا رنگ نسل دا قوم تفریقہ مکمل ختم کړه که فرق دی او بهتری ده هغه په ایمان په اسلام او په تقوا باندې ده نو جناب داوی د نبی علیه السلام مثال شو نو بخت نصر څه چلو بخت نصر هغه ته وایا اوس به داسې مهرباني به وکړې چې ته به زما وزیرې دانیال علیه السلام ته وي تا له خو خدای ډېره پوهه درکړې او ډېر عقل یې دله درکړې ته ما نه به لا بار کېږې نه ما سره به ته وزیرې وزیر او نور مطالبه وی زما قوم جیل کې پراته لري وی دا به عزت سره خلاص کوم بالکل عزت سره او وی زما د قوم لونه او زما د قوم خویندې هغه ستا د سپایانو د پوج په غلامۍ کې دي وی بالکل به خلاصې بی دا به خلاصې کوم ستاسو بچی به هم آزاد کوم او د چا چې کوم بچی دی هغه دادی بوزي او د چا کومه ښځه ده او ته به ما سره وزیرې وی نه صاحب زما بله مطالبه ده زه به ستا د سلطنت لاندې وخت تېروم خو ما به خپل شام بیت المقدس ته لېږې چې زه خپل علاقه اباده کړم ډېره ښه ده او مغه شام یې واپس ولا ورکړه هغه بیت المقدس واپس ولا ورکړه هغه ښځې بچي لوڼه چې کوم غلامانو په عزت ورته واپس میلو شو خو سزا خو یې وسکله که نه الله سزا ورکړه خو چې بیا الله ته جړو فریاد وکړه انابت الله راغې الله ته جړو فریاد وشو نو الله بیا معافي وکړه رڼو دقه دور روان دي ګوره دا خدای دا عذابونو مختلف شکلونه په موږ د پاسه را روان دي دا ګرانی ده او دا بیماری ده او دا ماشی دی او دا پلانکی وایرس دی او ډینګي وایرس دی او دا فلانکی دی او فلانکی دی او فلانکی دی دا ټینشن موږ له دماغو کې جوړ دی دا سوچ او غلط فکرونه سوچونه زموږ په دماغو کې پراته دي دا موږ د خدای نه لري یو خپه کېږي یو صرف موبایل باندې چې څومره ګناه کېږي په موبایل یقین کواکل سل کاله مخکې په سینما کې په بربنډو فلمونو دونه ګناه کېده سینما ته به یو لس شل کسان تلل دونه به نه تلل د کلي نه به یو دوه کسه لاړل او یو فلم به یې مثلا وکتل
سنیما کې به یو پنځه سوه کسان ناست وو فلم به یې وکته لږ کسان به تل بېدینه کسان به وو هر سړی به نه ته او راشه نن وګوره موبایل کې یو کارډ واچوئ څه ورته وایي هغه شي ته میموري کارډ هغه پکې ور واچوئ او په سوونو بربند فلمونه در سره په بلستن کې پراته دي بچی نه ته خبرې سر یې په بلستن کې پټ کړی ته خو ویګنې زه مودیم او بچی مې موده دی او هغه بربند فلمونه ګوري خزې ګوري جنکۍ ګوري هلکانې ګوري نو په دې دومره لویه ګناه به د خدای غصه په جوش کې راځي که به نه راځي مونږ وایو ګراني شوه بجلي نشته او بیماری شو کینسر شو پلانکي بیماری ورپسې نورې هم را روانې دي د خدای نه مونږ لرې یو که نه یو موبایل باندې څومره ګورو یو کمپیوټر مهرباني وکړه د دې بچو د کمپیوټر هغه څیزونه وګوره چې کوم کې هغه څه ورته وایي محفوظ کوي څه ورته وایي شی فولډر وګوره چې هغې کې هغه څه محفوظ کړي دي څه پې ګوري زما بچي انټرنیټ لګولی دی او زما بچي انټرنیټ لګولی دی او په هغې باندې پلانکی یونسټه کتابونه ګوري سټډي کوي او زما بچي انټرنیټ لګولی دی او د پلانکی کالج او د پلانکی د دنیا پې ګوري او نوې تجربات پې کوي تجربې مجربې نشته د نه ځان خبر کا څه پې ګوري مونږ ته خلک الوئ که نه مونږ خبرېږو مولیان هر څه نه خبرېږي د نه وګوره چې ستا بچي په کمپیوټر څه ګوري تا ته په څه باندې کمپیوټر پته اخیستې دی او تا باندې انټرنیټ په څه بنیاد لګولی دی او کوي پې څه دننه هغه شی وګوره که نه هغه لګوندې اوس هلکان هم په الفلامو دي هغې پکې هغسې دغه نمبر یې خپلې ورکړي د خبر شوی ما چې بل څوک یې ګوري نه کوډه یې ورکړي دا د جلا مقام دی د پیغمبر امتیه د ښکلي پیغمبر امتیه د لوی الله د ښکلي خدای خشته بنده په کوم طرف روان دی د خدای باغي شوې د پیغمبر باغي شوې د قرآن باغي شوې دا دومره تکالیف چې زموږ پیغمبر علیه السلام او صحابه تیرول دی څه دې لپاره تیرول چې تا نه به دا مسلمان جوړېږي هغه دوکه او ټګي په خپل ځای دا شی به درنه جوړېږي نن جنکۍ لکان ټول یو شان دی په دوکانونو کې ځای بسی به یو شی وړو په پنځه لس روپیه ورکوه او د دنیا فلمونه درته اچي او د دنیا بربندتوب به پې ګورې ته د خدای نه نه یېرېږي د خدای د قهر نه ته بالکل نه یېرېږي دا سیلاب نه دی عبرت وانهغېشته زلزلې نه دی عبرت وانهغېشته د ګرانو نه دی عبرت وانهغېشته ملا درته خبرې کوي یا در باندې بوج دی تبلیغ والا غریبانان درته لګیا دی در باندې بوج دی خدای را دې دلته کې بلي مړه هر وخت لګیا دي صاحب اړی را غوږونه را لستړی کړل دغه شی چې دې غوږ ته نیولی دی په هغې نه ستړی کېږي دا مونږ دق الحاکم التکاثر الله وایي دا خو دنیا سزا ده وایي د مال ډېروالي د بچو ډېروالي غافله کړی حتی زرتم المقابر اے دنیا کې به هر څه تیر شي خو مقبرې له به ځای که به نه ځای قبرونو ملاقات به وکړي نو بیا به هلته سي کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون پوه به شی وایي نور تفصیل لته نه وایي خبر به شی کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم دوزخ به راته ښکاره شي ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن یومئذ عن النعیم تپوس به درنه کېږي دا مال مې دې نه درکړی دا ځواني مې دې نه درکړی وه دا سترګې دې نه درکړي ته په زناکارۍ ته ګورې دا غوږونه مې دې نه درکړي ته په ډمتوب اورې دا خوله مې دې نه درکړي ته په کنځل کې دا په خدای څومره یاد کړه په دې سترګو دې الله ته او د الله کائناتو ته څونه عبرت واخېست او په دې غوږونو دې د خدای ذکر او د الله دین څومره واورېده هغه د بني اسرائیلو قصه ده حزو النعل بالنعل څنګه چې سپلی د سپلی برابر ده هغه قصیز د حضور پاک مبارک پیشنګویي ده چې که بني اسرائیلو کې مور سره چا علانیتن ښکاره زنا کړي وي د محمد کې به هم هغه خلک پیدا شي چې خپلې مور سره به دغسې کوي دا به کېږي خو خدای دې مونږ د دې عذاب نه وساتي وروڼو بس یو خبره درته الله ته رجوع کوي دته مونږ خو زما خو وروڼه یې دومره محبت سره ما له راځی منزله د لرې لرې ځای نه نو زما پېرزونه ده چې تاسو ته ووایم ځکه رور چې رور ته څنګه وایي یو دا مهرباني کوي الله یاد ساتي الله ذکر کوي استغفار ډېر وایي استغفر الله استغفر الله استغفر الله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی وی زر روزانه سل کرت استغفار وی او بل روایت کی راضی وی سل و نزیات استغفار وی روزانه نبی علیہ السلام فرمائی استغفار چی سوک وی ما کان اللہ لیعذبهم وانت فیهم وما کان اللہ معذبهم وهم یستغفرون وی نبی علیہ السلام تا اللہ وجی ترسو تا موجودی دا پدی خلق عذاب نراوانا دا عذاب دا پار ستا وجود دفاع دا او ستانه پس چې دې استغفار وایي عذاب به پې نه راولي استغفار وایي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب
یا استغفر الله من كل ذنب واتوب الیه تدانی و استغفر الله استغفر الله استغفر دا یو ټکی خدای ته یاد نشه دا ډیر وای دویم تلاوت د قران شریف کوي ذکر اسکار کوي نیکان و خلق و سر عالمان و سر خپل تعلق پیدا که او دو دین پا خبر و متنگی گی که مقبره کیوی که پا جنازه کیوی که پا صلح کیوی که جمعه کیوی که اختر کیوی که تبلیغ والا حضرات چه صبح دو دین خبر در تکی غور سر آورا دو وجل آزا ما دا خدای خبر در انسان پا جب چلی گی زما دا پیغمبر خبر در انسان پا جب چلی گی زما دا فیدی خبری پا غی متنگی گا گوری دا خدای غضب لبا دعوت ورکی اللہ بوی خدا ما پا خبر تا تنگی گی پا قهر بشری تا خدای پا اللہ تا انابت اللہ تا رجوع خدای یاد اول دا دا عذاب تم بدا پری بدن خدای عذاب تم بدا رب العالمین دے مونگ دا عذابون نو سد یا اللہ مونگ دا عذابون نو سد خدای زمان پزلک استا طرف تا انابت و رجوع پیدا کی اللہ زمان پزلک استا دا بخن استان دا بخن خدای توفیق پیدا کی خدای زمان پا جب استغفار و استازی کر جاری اللہ مونگ دیر گنانگار یو خدای مونگ دیر گنانگار اللہ سنو دخپو دستر کو دخلی آپ اس بگنا کر پروردگار اترہ تا گناہ ہونا معاف کے اللہ زمان گناہ ہونا معاف کے اللہ مونگ کمزوری خدای دا نبی علیہ السلام طول امت نے کیا طرف تراوان خدای دا دنیا دا مونگ فراخ رزق دا حلال و نصیب کے او دا خیرت دا سخت و نموسا او دنیا دا خیرت دا گٹی ذریعہ برد رب العالمین جس عمر مشاران وفات شوید اللہ دا طول مغفرت نصیب